غیر مقلدینو دا دعوه ده چې امام بخاری رحمت الله علیه دا غیر مقلد دی د مونږ تعلق د امام بخاری سره ده او امام بخاری تعلق د مونږ سره ده خو مونږ دا خبره بیانوو چې امام بخاری رحمت الله علیه دا مقلد ځان ته خبره ده چې د کوم امام تقلید کوو او مونږ د کوم امام تقلید کوو خو اصل بنیادی خبره ده چې آیا امام بخاری رحمت الله علیه دا مقلد دی او کنه. نو غیر مقلدین دا وایي چې امام بخاری رحمت الله علیه غیر مقلد دی او مونږ دا وایو چې امام بخاری رحمت الله علیه مقلد. په ټولو نه اول دا خبره په ذهن کې کېنوي او د خبرې زده کول ضروری دي. بنیادی او اهم خبره ده چې مونږ اول خپل موقف زده کو او خپل نظریه زده کو او خپل دلایل او خپل عقاید زده کو او بیا د مخالف فریق مخالف چې کومه عقیده ده د هغه دلایل چې کومه دي د هغه موقف د هغه نظریه بیا هغه موږ زده کو او د چې کوم شبهات کوي کوم دلایل پیش کوي بیا هغه شبهات زده کو او د هغه جوابات زده کو بیا به موږ د لپاره د خبرې کول دا ډیر زیات آسان وي او مخته بل چاته دا خبره خودل دا به هم ډیره آسان وي او کچیرته مونږ خپل موقف خپل نظریه خپل عقیده خپل دلایل دا نو پیژنو او د دې مخالف چې کومه عقیده ده نظریه ده موقف ده دلایل دي دا هم نو پیژنو بیا به ګوري په خبرې کول کې مونږ ته ډیر زیات تکلیف ځکه چې اصل سړی خو هغه ده چې یو خبره زده کی او بیا د هغه خبره نور خلکو ته خوخی نور خلکو ته خبره بیان کی دو چې خپل خبره نه زده کړي کنه بیا نور خلکو ته خبره بیانوي. نو بنیادی خبره ده چې خپل موقف خپل دلایل او خپل نظریه د زده کول ضروری دي.